ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. تیر جمعه باندې مونږ د رزق د کمی چې کوم اسباب دي او په رزق کې د بې برکتۍ چې کوم اسباب دي د هغې ذکر مونږ کړی و چې څلور غټ اسباب داسې دي چې هغه د انسان رزق چې دی هغه ختموي، باندې زوال راولي او هغه بې برکته کوي. د ټولو نه لومبی څیز په هغې کې زنا وه، دویم څیز چې و هغه خپلولي کټ کول، او دریم سبب چې دی هغه په ناف تول کې کمی کولو. او تاسو ته ما ویلي ناف تول کې کمی، دې کې دوکه ملاوټ او دې کې دو نمبري کول، دا ناف تول په کمی کې راځي دا خبرې. او څلورم سبب د رزق د کمیو بې برکتۍ هغه سود دی. او د هر یو باندې د قرآن آیات یا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث په دې خبره باندې موجود دی دا اسباب څنګه کمی راولي، څنګه بې برکتي راولي. او د ناف تول حوالې سره چې کوم حدیث تاسو ته ما ویلی و هغې کې دوه خبرې مې تاسو ته کړې وې. یو حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، مهاجرینو ته خطاب کوي، فرمایل یا معشر المهاجرین، ای د مهاجرینو ټولګیه، پنځه خویونه دي او کله چې تاسو کې دا پنځه خویونه راشي او زه د الله نه فنا غواړم چې دا پنځه خبرې تاسو کې فایده شي، نو چې دا خبرې تاسو کې دا پنځه راشي نو د دې هرې خبرې سره به د الله عذاب راځي په یو شکل کې. په هغې کې یو لومبنی څیز هغه دا دی چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها. یو قوم چې هغې کې بدکاري زناکاري دا زیاته شي او ښکاره شروع شي، هغه زناکارۍ او د بدکارۍ اسباب زیات شي، مګر دا خلک چې دي دوی کې به الله رب العالمین هغه بیماری او وباګانې راولي چې هغه بیماری او وباګانې دا به دوی په خپلو مشرانو کې چرته نه وي اورېدلې. ځکه بې حیایۍ سره ناولتیا ګند دا پیدا کېږي، معاشره ورسره خرابېږي. الله رب العالمین قرآن مجید کې فرمایلی ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. تاسو بې حیاییو ته مه ورسئ، هغې ته نږدې مه ورسئ، که هغه ښکاره بې حیایي او که هغه پټه بې حیایي. او الله رب العالمین فرمایلی ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة ومقتا وساء سبیلا. تاسو بې حیایي ته نږدې مه ورسئ، زناکارۍ ته نږدې مه ورسئ، ځکه دا بې حیایي ده، دا د الله د غصې کار دی او دا ډیره ناکاره لار ده. حضرت امام شافعي رحمت الله علیه هغه فرمایي چې زنا چې ده دا په دې زنا کوونکي باندې یو قرض شو، دا قرض به د ده نه وځي، دا قرض دا به د ده د اولاد نه پوره کیږي، خو دا به کیږي. ځکه ته چې بل چاته د بدکارۍ په نظر باندې ورشي نو داسې ورځ به راځي چې دغه بدکاري به دا ستا په کور کې هم راځي، دا قرض دی. او دویم څیز په دې حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی و هغه دا و چې ولم ينقضوا المکیال والمیزان الا اخذوا بالسنین وشدة المؤنة وجور السلطان. کله چې په یو قوم کې په ناف تول کې کمی شروع شي، ظلم شروع شي د انصاف په ځای باندې، نو الله رب العالمین به په دې قوم باندې قحط سالی راولي، قحط به پرې راولي. او قحط یوازې دا نه دی چې ګنې باران به بند شي، د دوی فصل به نه کېږي، دا هر څه به یې خو په دوی باندې به فقر یې، غریبي به یې، زړونه به یې وکړي، په زړونو باندې به یې فقر یې وشدة المؤنة، او په سختو مشقتونو کې به الله مبتلا کړي دا خلک، سخت کارونه هغه به کوي خو برکت به ورکړي.
و جور السلطان د بادشاه په ظلم کې به دوی راشي، د دوی بادشاه به او په دوی به ظلم کوي. الله رب العالمین د ناف طول د انصاف دپاره الله تله پیدا کړې ده، الله تله را لېږلې ده د دې دپاره چې انصاف راشي، عدل راشي، چې نه په اخیستونکي باندې ظلم وشي او نه په خرڅوونکي باندې ظلم وي. الله قرآن کې دا فرمایلی ان الله یأمر بالعدل والاحسان، بېشکه الله چې دی هغه د عدل د انصاف او د احسان حکم کوي. عدل برابري ته وایي چې تله برابر او احسان دې ته وایي چې د هغه برابر نه ورله زیات ورکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو چا نه اوښه اخیستې وه، نو هغه سړی چې کله د هغې د غوښتو دپاره راغی، صحابه کرامو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وفرمیل یا رسول الله اده چې کومه اوښه تاسو له درکړې وه د هغې نه بهتره شته دی خو هغه شان یا د هغې نه کمه نشته دی؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وفرمیل د هغې نه ورله بهتره ورکئ، ځکه په تاسو کې د ټولو نه بهتر هغه څوک دی احسنهم قضاء، قرض ښایسته طریقې سره ورکئ، ښایسته طریقې سره قرض واپس کوئ، دې ته احسان وایي. او الله قرآن مجید کې فرمایلی دی سوره حدید کې دی بېشکه ما خپل ټول پیغمبران را لېږلي په واضحه دلیلونو او معجزو باندې، او د دوی سره ما کتاب هم را لېږلی والمیزان او تله مې ورسره را لېږلی. الله وایي دا کتاب او تله څه دپاره ده؟ لیقوم الناس بالقسط، دې دپاره چې خلک په انصاف باندې قایم ودرېږي، خلکو کې انصاف راشي. او سوره رحمان کې الله رب العالمین هم دا فرمایلی دی چې ما تله را لېږلې ده، تله مې پیدا کړې ده، او دا د دې دپاره الله تطغوا فی المیزان، چې تاسو په تله کې سرکشي ونه کوئ، تله کې ظلم ونه کوئ. واقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، الله فرمایلی تاسو وزن دا پوره په پوره باندې ورکئ، دا قایم کئ، او تاسو په تله کې کمې مه کوئ. نورم قرآن مجید کې سوره بني اسرائیل کې الله حکم کړی وزنوا بالقسطاس المستقیم، تاسو تول کوئ په برابره تله باندې. نو کله چې ناف تول کې کمی او نقصان، ظلم او زیاتې، ملاوټ او دوکا دا خبرې پیدا شي، نو بیا به دا دی چې د بادشاه د طرف نه به هم ظلمي او سختو مشقتونو ته به دا انسان الله ور مخامخ کوي. او دریم دا ده چې فقر او غریبي به پرې راځي. دې کې موږ او تاسو له یعنې تله زما او ستا په لاس کې ده، د بادشاه په لاس کې قانون دی، د حکومت په لاس کې قانون دی، خو بادشاه چې دی وزیر اعظم او صدر صاحب تا پسې پرچاوي ته نشي راتلی، د هغه قانون دلته راتلی شي، ځکه د الله د یېرې نه، د الله د یېرې نه بې انصافي نه ده پکار، ظلم نه دی پکار. کله چې یو سړی د مخلوق د یېرې یو کار نه کوي، نو د دې سړي دله په خپل ایمان باندې یېره پکار ده چې دا بادشاه، دا پولیس، دا ډي سي وي سي او فلان او دا فوډ والا محکمه خو ما په دغه یو ټیم ویني، خو زما رب ما هر ټیم ویني، زما رب هغه ما سره دی. لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير. الله هغه ذات دی چې د زمونږ او ستاسو نظرونه الله نشي رانیوی، خو الله د ټولو خلکو نظرونه رانیولی دي. وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير. او دغه الله باریک باریک سیزونه لیدونکی دی او خبردار دی، دننه د زړه نه خبر دی. دریم څیز چې دی حدیث کې راغلی هغه دا دی چې ولم یمنعوا زکات اموالهم، کله چې دا خلک د خپلو مالونو زکات هغه منع کړي، زکات نه ورکوي، نو کله چې دوی زکات بند کړي الله به په دوی باندې باران بند کړي. ولولا البهائم لم يمطروا، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا چې کله ناکله باران کیږي نو که دا زناور نه وی نو الله فرمایي ما به په دوی باندې باران نه وی کړی، دا د دوی د وجې نه کوم، د زناورو د وجې نه، د دې خزندو د وجې نه چې د هغوی ته ضرورت دی. ځکه د زکات منې کول او زکات نه ورکول، قرآن مجید کې الله رب العالمین سوره توبه کې دا فرمایلی چې والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. الله فرمایي هغه خلک چې سره او سپین جمع کوي او ږدیه
او د هغې نه زکات نه ورکوي، هغې کې صدقې نه ورکوي، الله فرمایي د دردناک عذاب زیری ورته ورکړه. او دا دردناک عذاب به هغه ورځ وي کله چې دغه د ده دا سره او سپین د ده دا روپۍ او ټکې دا به ګرمولی شي د جهنم په اور کې، او د دوی اړخونه، د دوی مخونه، تندي او د دوی شاګانې ملاګانې دې له به پې دغونه ورکولی شي، او ورته به ویلی کېږي چې دا هغه څه دي چې تا خزانه کول او جمع کول دي. نو اوس د هغه څه عذاب دا اوسکه کوم چې تا د ځان دپاره او د بچو دپاره دی جمع کول. څنګه چې حدیث کې راغلی دی کم سړی چې د خپل مال زکات نه ورکوي، الله رب العالمین په ده باندې هغه مار هغه پې مسلط کي چې د هغه دوه ژبې دي، او هغه به د ده دا شدقۍ د اوښکي دې نه به یې رانیولی او ته به وایي انا کنزک انا مالک، زه ستا خزانه یم او زه ستا مال یم، زه ستا خزانه یم او زه ستا مال یم. دا یو عذاب به الله رب العالمین دله په دې باندې ورکوي. دا دریم څیز و. څلورم څیز، څلورم عمل چې د هغې په وجه الله عذاب ورکوي هغه دا دی چې ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله الا سلط عليهم عدوا من غیرهم. کله چې دوی د الله وعده ماته کي او د الله د رسول وعده ماته کي، الله به په دوی باندې د غیر دشمن به په دوی مسلط کی، د کافرو طرف نه په دوی دشمن مسلط شي، هغه به په الله مسلط کی. د الله وعده څه ده؟ د الله میثاق او عهود څه دي؟ یو د ټولو نه لویه وعده د الله هغه ده چې ما او تا زما ستا روحونو د الله سره کړې ده، چې الله رانه دا وعده اخیستې چې الستو بربکم. نو موږ ټول ورته څه ویلي؟ موږ ټول ورته ویلي چې بلا، او یا الله ته زموږ رب یې. دا وعده هم کړې الله سره. اوس دغه رب منل پکار دي، او دغه رب ته رب ویل پکار دي، دغه رازق ته رزق ورکولو والا ویل پکار دي. او دویم وعده د الله رب العالمین هغه د الله د حکمونه دي کوم چې په موږ او تاسو فرض کړي دي، عبادات دي، د الله طاعت او فرمانبرداري ده. د الله د رسول وعدې هم دغه دي چې د الله په رسول باندې ایمانی، د هغه چې کوم وعدې دي هغه وعدې عملي کول پکار دي، د هغه سنت، د هغه طریقه، د هغه احادیث، دا د هغه معاهدې دي موږ سره، دا د هغه د محبت نښه ده. کله چې دا وعدې ماتولی کېږي، دا ماتېږي، الله به په دې خلکو باندې دشمن مسلط کوي. او پنځمه او اخري خبره هغه دا ده چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې وما لم تحکم ائمتهم بکتاب الله، کله چې د دوی بادشاهان هغه د الله په کتاب باندې فیصلې نه کوي الا جعل بأسهم بینهم، مگر د دوی جنگ دا به د دوی په خپل منځ کې راځي. ځکه امن، انصاف او عدل دا د الله په کتاب کې دی، دا د الله په رالیږلی شوي نظام کې دی، دا د الله په قانون کې دی. او که موږ عدل او انصاف هغه د انسانانو په جوړ کړی شوي قانون کې ګورو چې کوم انګریز جوړ کړی دی، نو بیا دا دی چې امن بني، عدل او انصاف بني. نن تاسو زموږ عدالتونه وګورئ چې تا ته انصاف ملاویږي نو ستا سرمنې ایستي پتلو او پراتلو باندې. نن تاریخ دی، نن وکیل رانغی، نن جج صاحب نشته دی، نن میټینګ دی. دا غریب کرایې هم ولګوي، ټیم هم ورکي، ټیم هم خراب کي، هلته لاړ شي نو 20 کاله او 30 کاله دا منډې او رامنډې ووهي، دا منډې او رامنډې دی عدالتونو ته، خو فیصله یې نه کېږي، انصاف ته نه میلاوي. ډېرې فیصلې زموږ عدالتونو هغه وکړي چې هغه سړی بری که، نو هغه سړی کله بری کړی دی چې کله هغه قبر کې پروت دی. 13 کاله یو فیصله واوروله چې دغه سړي دا بری شو او دا فیصله وګټله، نو هغه کسانو ته ویل د هغه خو تقریبا چې 3-4 کاله وشو چې هغه مړ دی. انصاف چې دی دا د الله په کتاب کې دی، دا په دې قانون کې دی. موږ ولې د دې کړاوونو سره مخامخ یو؟ موږ ولې د بدامنۍ سره مخامخ یو؟ موږ د ظلم سره مخامخ یو. د هغې لویه وجه دا ده چې زموږ فیصلې د الله په کتاب باندې نه دي، هغه د انګریز په قانون باندې. زموږ ججانو ته، زموږ وکیلانو ته چې کوم سبق وایي، سبق، نو هغه سبقو ته د انګریزۍ د کتابونو وایي، د قرآن سبقو ته نه وایي، او د قرآن نه خبر هم نی. د پاکستان چې سم 4 هغه سینیر ترین وکیلان، د هغې زه نوم نه اخلم، په هغې کې د هغه یو چې دی هغه له سورې فاتحه او قل هو نه ورځي، حالانکې دی د یو مسلمان ملک سینیر ترین وکیل دی. دی به عدل څنګه وکړي؟ دی به انصاف څنګه وکړي؟
ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا 15 خبرې دا موږ ته وفرمایلې او د دې 15 خبرو د نشوالي په وجه باندې چې کوم عذابونه دي د هغه عذابونو ښودنه یې راته وکړه. عزتمندرونو د بدکارۍ نه ځان ساتل پکار دی. ناف تول کې کمی نه دی پکار، انصاف پکار دی، ملاوټ نه دی پکار، چاله دوکه ورکول نه دی پکار، د دروغو په قسمونو باندې دنیا ګټل نه دی پکار. دلته خو ته ګاکو نه لیدې چې ستا تله څنګه ده، تا څنګه تول وکړه، خو الله خو ولیدې که نه، الله خو ولیدې. او زکات ادا کول پکار دی، خپلو ټولو مالونو زکات باندې سترګې پټول نه دی پکار. دې سره الله مال پاکوي، د انسان نفس پاکوي د زکات سره. قد افلح من تزکا، الله فرمایلی بېشکه هغه څوک کامیاب شو چا چې ځان پاک. او مفسرین فرمایي، بعضې مفسرین فرمایي د دې معنی دا ده چې من ادى الزکاته، هغه سړی کامیاب شو چې چا خپل زکات ادا کړ او د الله ټول حکمونه، د الله د رسول حکمونه دا عملي کول پکار دي او د الله د کتاب قدر پکار دی، عزت پکار دی. بیا به زموږ او ستاسو ژوند دا د خیر والا ژوند جوړېږي. عزتمندونو آخره کې دا یو خبره ده، دا میاشت د شعبان ده. شعبان زموږ عام خلکو ته د 15 میاشت وایي. د دې میاشتې ډېر اهمیت دی. دې میاشت کې عبادات زیاتول پکار دي. یو تابعي لیکلي چې د رجب میاشت چې ده د دې نه مخکې چې وه هغه د کر میاشت ده، د شعبان میاشت دا د میوې د نیوو میاشت ده، او د رمضان میاشت چې ده دا بیا د میوو د راشو کولو او د فصل د حاصلولو میاشت. نبی کریم صلی الله علیه وسلم عائشہ فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم به په یو میاشت کې دومره زیاتې روجې نه نیوي څومره چې به په دې میاشت کې نیوي. حضرت اسامه رضی الله تعالی عنه هغه فرمایي ما فرمایلی یا رسول الله تاسو په بله میاشت کې دومره روجې نه نیسئ څومره چې دې میاشت کې نیسئ. راته یې وفرمایل نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې اسامه دا هغه میاشت ده چې خلک د دې نه په غفلت کې دي، ناخبره دي تېنه. حالان کې په دې میاشت کې اعمال الله ته برځي، نو زه دا خوښومه چې زما عمل الله ته بره لاړ شي او زه د روجې په حالت کې یم. دې میاشت کې روجې نیول پکار دي. یوازې د 15مې شپې نه ډېرې روجې پکې نیول پکار دي چې هېڅ هم نه چې هفته کې دا 2 روجې خو سړی نیسي که نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هفته کې د دې 2 روجو اهتمام کو. د کمې ورځې د پیر د ورځې او د جمعرات د ورځې د زیارت د ورځې. نو دا چې دې میاشت کې سړی په هفته کې دا 2 نیسي نو څو روجې شو؟ شپږ شي، 8 روجې شو، 8 روجې شو په شعبان کې. بلکې د دې نه زیاتې نیول پکار. یو تابعي هغه به په دې میاشت کې خپل تجارت او دکان به بند کړ او ویل به دا د قرآن میاشت ده. دویم عمل دا دی چې دې میاشت کې د قرآن تلاوت زیات پکار دی. یو تابعي فرمایي چې دا شهر القراء، دا د قاریانو میاشت ده، دا د قاریانو میاشت ده. دریم عمل هغه دا دی چې د الله ذکر پکې زیاتول پکار دی، نوافل زیاتول پکار دی. او څلورم عمل ورپکې دا دی چې صدقات زیات ورکول پکار دي. او دا ټول عملونه دې دپاره وي چې سړی را روانې میاشتې ته بلکل تیاري. بس را روانه میاشت کومه یو ده؟ رمضان، د روجې میاشت، هغې ته به تیاری په همدې میاشت کې کوو. او دغه تیاری دی، دغه اعمال دي. انشاءالله د دې اعمالو موږ او تاسو پابندي وساتو. الله پاک به بیا زموږ او ستاسو ټول ژوند ښه کړي انشاءالله. او یو اخري او درخواست ده چې کوم ځای تاسو ته وویلی شي چې د الله او د الله د رسول خبره به کېږي، دا ډېره غټه خبره ده، ډېره غټه خبره ده. د الله او د الله د رسول، یا د الله د رسول او د الله د کتاب درس و تدریس کېږي، د هغې احادیث بیانېږي، یا درته اعلان وشي او درته دا وویلی شي چې 2 نفس یا د مونځ نفس به د الله او د الله د رسول خبره کېږي، نو دا دی چې د هغې نه تلل نه دي پکار، هغه اورېدل پکار دي، هغه اورېدل پکار. ځکه چې یو سړی واوري نو هغه به بې خبره واخلي، هغه قبوله کړي. دا قرآن کې الله ویل، خو الله فرمایي چې دوی اوري نو ستا به څه خبره قبوله کړي. نو یو دا یو درخواست دی چې تعلیم کېږي یا خبره کېږي یا حدیث و درس کېږي، نو دې ته کښېنئ، دې کې خیر دی، دې کې به د خیر خبرې اورئ، دې کې هغه خبره نه چې ستاسو به پکې بدخیري یا ستاسو به پکې نقصاني، دې کې به ټولې همغه خبرې چې کومو کې به ستاسو د ژوند خیر وي. بس
ستاسو د اولاد به ورپکې خیر وي، ستا به پکې په خپله هم خیر وي، د آخرت خیر به هم پکې او د دنیا خیر به هم پکې انشاءالله. دې خبرې ته لږه توجه وکړو. یعنې ډېره د افسوس خبره دا ده چې موږ سلام وګرځو نو له اللهم انت السلام هم نه ویلی چې بیا صفونه تش پراته دي. دا نه ده پکار. د دې خبرې عظمت پکار دی، عزت یې پکار دی، او چې د دې عظمت او عزت چا وساته الله به دله عظمت او عزت ورکوي، او چې چا ونه ساته نو بیا دا دی بیا دې د الله نه د عظمت او د عزت څه تمه او توقع نه ساتي. الله دې زموږ او ستاسو نه راضي شي. اللهم صل على محمد وبارك على محمد عبدك ورسولك. یا الله تعالی راضي شي، ګناهونه معاف کړي، صغیره او کبیره ګناهونه معاف کړي، تمام خطاګانې معاف کړي. یا الله رب العالمین زمونږ تمام پریشانۍ ختمې کړي، تمام مشکلات هم ختم کړي. یا الله څومره بیماران دي کورونو اسپتالونو کې دي، یا الله ته ورله صحت کامله عاجله ورکړي، د صحت چنوله ورکړي. یا الله رب العالمین څومره مړي د اهل اسلام شوي، یا الله ته د ټولو مغفرت نصیب کړي. اوس دې هفته کې زمونږ دې کلي کې زمونږ او ستاسو مور او خور بیبي ظهور حاجي صاحب کور والا وفات شوي، هغه اخلاص سره دعا کې یاده کوي. یا الله ته مغفرت نصیب کړي، ته ورله جنت فردوس ورکړي، قبر پې جنت ته باغچونه باغچه کړي. ټول مړي د اهل اسلام یا الله ته ټول وبخي، او یا الله ژوندي په هدایت باندې روان کړي. وصلی الله تعالی